سورہ ذاریات ابتدا کے دا ذکر چې د کم قیامت تاسو سره وعده کول شي دا رښتونه دي. بیا دا بیان چې د کافرانو ټول عقیدې خیالات فاسده دي، په حقایق باندې مبني نه دي. بیا د کائناتو ذکر دی او ورسره دعوت فکر. او د انساني تاریخ نه مثالونه ورکړي دي. او آخر کې دا بیان چې ستاسو د ژوند مقصد صرف رزق ګټل نه دي، بلکہ بنیادی اور اساسی مقصد دا اللہ بندگی کول لی. ہر چی رزق دے دا ذریعہ دا جوان تیرو دا دا مقصد دا جوان نہ دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم والذاریات ذروا قسم دے پاغب الوتن کو بادن بان لے الذاریات ذروا چی پورتکول کی دے پورتکول سرا گرد لا غبار لا مکانات لا ڈیپینڈ کئی چی کم قسم ہوا چلی چی ٹورنیڈو بھی مکانوں اچھت کی کنیش اچھت ہوئی. ذاریات مانا چی شے الوزی اچھت ہے. فالحاملات وقرن پس دغ بادنا الحاملات چی دا بارون کی دے وقرن درنو وریزولا چکا دا وریز دیو علاقے نا بلے علاقے سے سو کڑی بعد وقر مانا درنو وریز پریگننٹ. فالجاریات اسرن پس دغ بادنا الجاریات اسرن چی دا چلون کی دے بادبانی کشتولا دیر پا نرمائی سرا بادبانی کشت ایسا بانے چلی گی پا باد. فالمقسمات امرن او دغ بادنا چی تقسیمی امرن حکم دا اللہ تعالی دا چرتا صرف ہوا والو جی چرتا باران وشی چرتا واوری وشی چرتا جلائی وشی دا طول لقبای حکمونا دی دا بادونا تقسیمی ورطا ہوئی کہ دے زائدہ دے زائدہ دے زائدہ دے زائدہ. اس اللہ تعالیٰ وہی دا طول پا دے بانے گواہ او شاہد دی چی انما توعدونا لصادق لکم شئی چی تاس سر وعدہ کولشی دا رشتونی خبر دا قیامت رشتونی. انما توعدونا لصادق تاکیق سر آج تاس سر وعدہ کولشی یقینا دا رشتونی دے. وَإِنَّ الدِّينَ أَتَاكِكْ سَرَا الدِّينَ مُحَاسَبَةُ احتساب لواقعون دا یقینی دے. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُقِ اَقَسَمِ دے پاسمان بالے ذات الحبق چلاری. دا شیخ التفسیر والقرآن حضرت مولانا قاضی فضل اللہ ایڈوکیٹ دامت برکاتهم العالیہ دا مزید تفسیر او په مختلفو موضوعاتو بیاناتو دا پارا ٹوڈے لیسن چینل سبسکرائب کئی. شکریہ. لارې دی پکې د فرشتو روډونه دی پکې لکه فری ویز لکه زموږ فری ویز دی په اسمان کې دغه فری ویز دی خو د چا دی د فرشتو ای په فلایټ کې. والسماء قسم دې اسمان باندې ذات الحبق چې د لارو مالک دی لکم مختلف قسم لارې دی پکې مختلف قسم لارې څو دتلو څو دراتلو څو وړي سلوې سفری وې صحای وې چرته ریډ لایټ ته چرته نشته. ان لکم لفی قول مختلف تاکہ سرتاسو لفی قول پراتی یودا سے خبر کے مختلف چیغا خلاف واقع خبر دا تاسے کما خبر کوئی دا واقع خلاف دا.
یوفک عنهم الافک اڑول شردی خبد دی حقیقت نامن افک آسوک افکا چی اڑول شورد اللہ تعالی قتل الخراسون حلاک شوردی الخراسون گس کون کی چلی چا جوان پس تیری گی پا گس کولو باندے پس باندے پا خیالات باندے قتل منورتا اٹکل وائیو قسم اٹکل وائیو پا اٹکل روانی قتل الخر بیا خبر آسان شو قتل الخراسون حلاک شویدی الخراسون اٹکلیان خلق الذین آغات کلیانم فی غمرت چدے پا غفلت کے ساہونا غلطی دن کی دی پا غفلت کے غلطی دن کی دی یسألونا دی تپوس گئی ایان یوم الدین چکل بی رزد جزا کل بی دا قیامت رز پیغمبر علیہ السلام نے تپوس گئی قیامت رز با کل رازی اللہ تعالی جواب ورکا سخت چدا با آغا رزوی چستا سو بیڑا فرکی یوم آغا ورز هم غلل نارے چدی پا اور بالے یفتنونا غذاب ولی بشی قیامت بکلے چدی پا اور عذاب ولی شی یعنی دیکھو ڈیٹ تپوس کو اللہ تعالی پا قلبہ تا ڈیٹ پتا ہو لگی چکم رز بانی شروع شی وال تکو بس دا قیامت رز لگے صحیح دا بالکل لکر پختون جواب نہیں صحیح لکر ذوقوا فتنتکم ویلی بشدوی تاچو سکی عذاب اخبل حاضر اللذی دا عذاب دے کنتم بی تستاجرون چی تاسو دا پتلوار غخت ان المتقین تاکہ سر متقیان فی جنات پباغنوں کے بئی وغیون پچشموں کے بئی آخذینا اغسطن کی بئی ما آغنیمتنا آتاهم ربهم چی ورکڑی دوی دا پروردگار دوی انہم کانو قبل ذالک محسنین تاکہ سرودوی مخید دینا احسان کون کی کانو قلیلا من اللیل و دوی دیر لگ دش پہ ناما یحجعون چود کے دل با شپاکی با دیر لگو دکے دل شپاکی با دا متقیانا خلق جیبر شپے دیر لگو دکے دل باقی شپا بے تا عبادت زندہ کولا وبالاسحار اپا پیش نمو کے یستغفرون دا استغفار کو دا اللہ تعالی وفی اموالہم اپا مالنو دوئے کی حق یو صد ثابتا للسائل دغختن کے دپارا والمحروم ادب المحروم دپارا یو غختن کے فقیر وی یو بل داسی وی چیور سر اسنا خواہ غواری نا اکثر محروم پاتی شی اکثر منگو تاوی نا در خارکوس منگر تخلاص کر صحیح ناغتا محروم ہوئی یعنی تا پتہ ہو لگے دا چی دا فقیر معلومول ستا ذمہ داری دا اب ارتا نوئی چیز خواہم تب پتہ لگے چی دا جوان سنگلے نبی بورلا تشیور کے وفی الارض پزما کے آیات نشانی دے للموقنین دا یقین لرن خود پارا وفی انفسکم اپا بدن نستاسو کے نشانی دا اللہ دے افلا تبصرونا آیاتا سو گو رہی نے اللہ تعالیٰ فرمائی تفقل بدن لگ ریسرچ چکا خدای بر تخکارش ہر یو شے کے دا خدای قدرت نمایان ہے ہر یو شے کے وفی السماء رزقکم نپا آسمان کی رزق ستاسو دے زکر آسمان نو براشی نو بیا رزق اغیث رکھی یوا دویم دا چی فیصلہ کم دا کی در رزق وفی السماء رزقکم پا آسمان کی رزق ستاسو دے وما توعدون آغا عذاب پکم دے چتا سر وعدہ کوئشی فورب السماء قسم دے پر اب دا آسمان او دزم کے بانے انہو لحق چی دا جوند مرگ نباد دا یقینی دے سنگ یقینی دے سنگ اللہ دے وئی چی دا جوند دا مرگ نباد دا بسنگ پا ایگزسٹنس کی راشی سشے پا نظر کے خکاری نا سشے پا نظر کے خکاری نا سنگا با خلق بندشی اللہ تعالیٰ وی تو در روز سورہ خبر کے فزرگونو ستا پا دیشے با کی دا خبر خکاری یو خبر با خکاری چاہتا پتہ لگی چی نمی سار احمد با دولا کا خبر کے زور سرا دا دیشے با کنو خکاری دے بسو خبر کے دولا کا خبر با کی اللہ تعالیٰ فرمائی دا کم دا مراشی بس دیشے با کی استعداد دے اللہ تعالیٰ وی چی ما خپل قدرت کی استعداد پیدا کرے چی کلم وام کن دا طول بجوندشی ضروری ہے کہ تا نظر سے اسباب دیتا تا نظر راضی نبی ابد آغینا پس شے پا ایگزسٹنس کی راضی
انه لحق دا یقین دے مثل ما ان لکم تنطقون لک سنگ چتاسو خبریں کوئی استاسو خبرہ دا حقیقت تے کا حقیقت نہ دے انسان خبریں کہی کہ خبریں نہ کہی نو دا خبریں کول دے انسانانو کو حوالا حقیقت تے اللہ تعالی باز بعد الموت دغه سے حقیقت تے صحیح شو هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم هل اتاک قد اتاک تاکہ سر راغلے تا حدیثو ضیف ابراہیم خبر دمل منو دے ابراہیم علیہ السلام المکرمین چی معززو از دخلو علیہ چکر داخل شدہ ملمان ابراہیم علیہ السلام بانے فقالو سلاما نعویدو سلاما منگا سلام کو نسلم سلاما لیکن منگو السلام علیکم ملمان را داخل شنسی ہوئی السلام علیکم قال او ابراہیم علیہ السلام سلام علیکم وعلیکم السلام دیسو قوم منکرون او ناشنا خلق کی سدی ناشنا خلق کی فراغ الى آل ابراہیم علیہ السلام راغ الى آل کورتا فجاء رات لوکل بعجل پیو گلکی بالے سمین سرب گلکی تا سرب وائی مضبوط تیار فقربه الیہ نزدیک دا گلکے دیتا اس پتہ لگے دا کہ ابراہیم علیہ السلام دا سے سالم گلکے والا روست کڑا تھا ٹوٹے کڑے نو لیکن سالم لیم سے خلق روست کڑے عراق کی غو بولی صحیح بولی ثابت غو ہاں لتا ذکر نہ نہ دا خدا سے بھی دا یو کڑا ونه وی کنه کڑا ونه نو پای کې سکراټ ډیر شي جوړي سکراټ نو بس بیا یو لوی غټ سیخ کې یا دو سیخانو کې دا چيله لین ور کړي نو دا په پاسه کې دي نو بس بیا دا سره بل طرف وړي دا سره اړې راړي موږ تنور بول او تنور بول کنه تنور فراغ الى آل پسراغ دے کورتا فجاء بعجل سمین راتل اوکل پیو گلکی بالے سمین تیار بالے سرب بالے فقربو الیہم نزدیک دویتا قال انو فرشتی وی خوراک نکو قال ابراہیم علیہ السلام ورطوی الا تاکلون تاس خوراک نکوئی تاس خوراک نکوئی فاوجس منهم خیفا ابراہیم علیہ السلام زکی محسوس کر دوینا یرا دکتا آغا زمانے رواج داو چی چابا دا چاپا کور کے خوراکو کو ناغتا بیا سہام و تکلیف نرسو ابراہیم علیہ السلام بھی دی کہ خوراک نکی لیکن چی بلا ارادہ را غلی لگا ایسا تو بلا ارادہ ہم پختنوں کی ہم دا روایاتو دا رواجو چی جب ورطے فلانے ماوی دا آغا پا دیرکی وزن لاس مینزلی کی لاس مینزلی مانا خوراک نہ کرے نمک نہ پڑے نمک حرامی نہ کرے فاوجس منهم خیفا محسوس کر دوینا یرا قالوا انا غیم فیل کلا چد دسڑے من متعلق سے محسوس ہے قالوا اغیورتو لا تخف یریگما وبشروه ادئی بشارت ورکدلا بغلام علیم پیو علک بالے علیم چد علم مالک بی فاقبلت امراته نراروان دے شخص دے ابراہیم علیہ السلام سارا نونو فی سر مانا یو چغے والا ہائے دکا آغا دنوی کالو سورا دا نبی کالو 90 ابراہیم علیہ السلام شپک شدے کالا عمرو چدے ورتے بچے بدے کی جی ناغی دے صحیح فاقبلت امراته فی سرت یو چغکی فسوکت وجہ سوکت دا سے دیکھو گو رہا دخل دا طبیعت تے کلا دا سے تے وائی خوری دا نمو چلتا قتل ہے دا سے کہ دا خود نہیں چلتا دیتا ہوئی سوکت وجہ مخل لاس رکھ لاس دا حیران کیا فسوکت وجہ دے لاس راخلاس کا مخبلا وکالت اویوی عجوز حکیم بودائی ما حکیم اشولس حکیم اگر دوئی چی بچے نکی وچا بودائی وچا شنڈا قالو دوئی ورطوی کذالک قال ربک امتغرنگ ویلی ربسنا انہو دا اللہ تعالی والحکیم دے حکمت والا دے العلیم اعلم والا دے قال فما خطبکم ایوہ المرسلون نو سے آئی پتہ ورطو لگے دا
چې دا خو فرشتي دي نو چې د بشارت د پاره راځي خو یو فرشته کافي ده دا پورا ګروپ راغلی دا پورا نو پته ولګی دا چې د دې پرایمري ډیوټي او بلې بنیادی ډیوټي به بلې دا زما د بشارت سیکنډري راوړل نو د دې وجه تاسو ته کې پرایمري ډیوټي مستدا څنګه راغلی قال فما خطبكم ايها المرسلون اغورتوي فما خطبكم صدقستاسو ايها المرسلون او مرسلون او لګل شو فرشتو قالوا دوی ورتوي انا وصلنا تاکي سره مونږ لګل شویو الى قوم مجرمين او مجرم قوم تا لنرسل عليهم چرا اولو دوی باندې حجاره تیږي من طين الكاني من طين دخټي جوړ کانی دسنه بجوړي دخټي نه خو په ور کې وسر شي ور کې پاک شي مسومتن نشانه به پلګېدلې نشانه به پلګېدلې معنا د هر یو سړي لپاره یو کان تیار دی غته بنسي مسومتن عند ربک پنځ درفتا للمسرفین د زیات کول کو د پارا فاخرجنا واستلمنگا من عاشو کان فی اچو په دې کلو کې من المؤمنین د مؤمنانو فما وجدنا انمن دمونګ فی په دې کلو کې غیر بیتن سوای د یو کور من المسلمین د مسلمانانو الله تعالی دا ټول علاقه بس یو کور پکې مسلمانانو ټول ځنا ورځم یو کورسو لوط علیہ السلام چاپی ایمان وروړي چاپی ایمان وروړي وترکنا فی آیتن اپری قدموں پدے کلو کے آیتن نشانی للذین دا چار پارا یخافونا الغضاب العلیم چیریگی دا عذاب دردناکنا پیغمبر علیہ السلام نے صحابہ تا پوسو کو چی اغا نشانی صدا نو پیغمبر علیہ السلام ورتے البحر المیت ڈیڈ سی والماء السوداء داغی طور وبو وان ارضها لا تنبت ماء عذبا ولا لا تخرج ماء عذبا ولا تنبت خضرا او بلدا چې دای د غزمکا نه خوږي او براو باسي دسکلو او نه پکې څه شی درغونی صحیح شو او سلورم والحجاره السوداء طور کانی پراتری سودی دی مغه علاقه کې دوکته حیران بشي یا الله ته چې کله عذاب نازلین عذاب دی ډېر عجیب وي دا ټول تیږي پرتی دي کنه بالکل داسې وار کړی دی الله دې موافق کړي هغه امریکایانو الته په ډېر شي کې یو ځای اوچ پیدا کړ جزیره پکې پیدا شو تاسو جزیره وایو ها جزیره پکې پیدا شو دای پکې خدای وکړه ویکنستره نه ویکنستره په یو ځای باندې سلور زره ډېډ باډي ورته ملاو شو صحیح سلور زره نو دې معنا دا چې دغه ځای یو خارو داسې اوچت کړه لاندې راخلاص دغه ټول علاقه دا اوچت کړي الله دې راخلاص کړي صحیح شو او ډېر سیده جلار شي نو چې اوچت کړي دا ازمکه او بیا راخلاص کړي په دې سمندر کې کنه نو څومره هغه منرالز او څومره سالټس او د ازمکه څومره شیونه چې دي هغه ابزارب شوی دی هغه وبو کې څه شي هغه سولوشن جوړ شي نو هغه وبو ډنسټي دومره زیات تا چې انسان نه ډوبي ډنسټي دومره زیات ده چې انسان نه ډوبي بس پکې پروت یا ابدي ګرځي لوی سمندر خو بس ابدي ګرځي ډوبيږي نه ځکه راي ډنسټي او کثافت د انساني بدن نه زیات دی صحیح نو پیغمبر اسلام صحابه او البحر المیت ډک سی ورته دی وایي چې ژوندې هیڅ شی پکې نشته ژوندې ځکه ټول ساټس دي او ټول منرالز دي ابزارب شي کې ژوندې شی پاتې کېدل شي صحیح دا سي ترخیو بدی البته یو شی لپاره مفید دي چې سکن ډیزیز چاوي ای پکې غسل کوي لاندې پکې دا د یورپ خلک دی باندې سکن ډیزیز ډیر لکه خو نور نه کنه نو چې نور نه سکن ډیزیز ډیر پیدا کیږي نو بس هغه ټول دغه د پراتیل ته کې هوټل دي غټه غټه بس هغه کې پراتی او لا بیا نه کې بلکې دا یې خټه مخې دان باندې ویخنه خټه راخلي هغه په ځان باندې مخې او بیا نور تناستي صحیح نو بیا دې خو د خوګو او بو یعنی سمو او بو د صفا او بو دا غي پایپونه لګېدلې دي هغه ته الله دوی نو دا بس نور څه علاج نه بس هوټل کې پراتی دغه راي علاج بیا سکن ډیزیز یې سره ختم شي دغه چې پای کې زنک دي پای کې سلفر دي هر بلا پکشته تراو بس کنه شرچا پیسې چلاسو وفي موسى پکسن موسی علیہ السلام کے عبرت درسلنا ہو چکل اولی کلموں دے فرعون تا بسلطان مبین واضح دلیل یا عظیم معجزہ باندې
فتولا د مختاو کو برکنه مانا د وجه د حکومت خپلنا د وجه د مضبوطیا خپلنا د ته خپل مضبوطیا باندې ناز او افتخار د موسی علیہ السلام خبره ته وګ ننسی وقال وی ساحر دا جادوگر دے او مجنون یا لیونے دے فاخذناه نما انس دے وجنودو الاشکر دے فنبذناهم فی الیم او میں گردول دا ٹول پا سمندر کے وهو ملیم ادے ملامت کون کے ازان قل وفی عادل اپہاتیانو کے نشان دائے درسلنا چکل علیکل مغدویبانے الریح الحقیم اغشند بعد یو بات خدا سی چی فصل پریگننٹ کی فصل سو کی پریگننٹ کی یو بات دا سی چی دا فصل پریگننسی ختم کی ناغی دا شند باب وہ اسپیر بعد ورطا ہوئی صحیح ورطا وہ اسپیر بعد والو تو ٹولی دوونو میوے اگر ٹولی بیوی فاتش ما تذر من شیئن نیپری خودیسیو شی اتت علیہ چرات ناباد پاغیبانی اللہ جغلتو کرمیمی مگر گرزو یغا کرمیمی پشاند شگو تا شگو آئی ورطا ریزا وفی سمودا پسمودیانو کم نشانی دا اسقیل لهم چکل اویرش دویتا تمتقو تاسو انجوائے کئی جوان خپل حتی حین ترمیتے مقرر پورے فغطوخ الامر ربیم دینا فرمانی اکرا دا امر دا پروردگار خپل فاخدتو سائقہ انہی سے دوئلا السائقتو تندر تالندر سائقہ مانا تالندر وهم ينظرون ادای قتل ورتا فمستطاعوا بالقيام قل دای طاقت نو شو د ادریدو هغه تعالی اندر چې پر روانو دای ټول لیدل چې دا روان دي الله تعالی فرمای دا څه په hebat مواغستل چې د پاسېدو قوت هم نو چې پاسېدل دي فمستطاعوا بالقيام طاقت نشد ادریدو وما كانوا منتصرین انو دوی انتقام غستون کې دي چانا به انتقام غستو خدای نه څوک انتقام غستې وقوم نوح من قبل آیات قوم نوح مخیر دینا انہم کانو قوما فاسقین تاکہ سرداو طول قوم فاسقان والسماء بنیناها اسمان بنیناها بنا کردے مونگا بی ایدن پقوت سرا یعنی مضبوط تھے سلے مضبوط تھے وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ امون دیل وسعت ورکون کیو مدا سائنسدانان وہی کائنات خوری کائنات سے کی سپریڈ کی اللہ تعالی وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ مون دیل قرون کیو والارض فرشناها ازمکا وڑاورد مونگا دازمکا فنعم المائدون سبیتر وڑاون کیو مونگا ومن کل شیئن تاسو سپریڈ اولو تسو آئی خورکل مونگ دازمکا ومن كل شيء خلقنا ادهر شيء پیدا کړل مونږه زوجین جوړا لعلکم تذکرون د دې لپاره تذکرون چې تاسو عبرت واخلئ دیلا چې دا ټول کائنات جوړه دي نو خالق به لا محال ابسی ابتاقوي اوسی هغه به اړوي هغه به ایون نه هغه به جوړه ملري ففروا الى الله تاسو منډوای رنګو کوي الى الله الله طرف تاینی لکم منه نذیر مبین تاکي سره د تاسو د پارا د دې الله جانب نه ظاهر يرون کې ما ولا تجعلوا مع الله اله اخر مگر ذو الله تعالی سره معبود بل انی لکم منه نذیر مبین تاکي سره د تاسو د پارا د دې الله جانب نه واضح يرون کې وا کذالک هم دارنګ ما الذین من قبل نور اغلیا کسانو ته چې مخکې دوی نو مر رسول اس پیغمبر الا قالوا مگر چې کله راغی نو خلقو ساحر چې جادوگر دی او مجنون یا لیونه دی رسول پاک الله تعالی تسلی ورکړي چې کته ته جادوگر وای یا لیونه وای تاسو ناشنا خبره نه ده ستانه وړاندې څومره پیغمبران راغلي لیونه کوم ته خبره کړی ده اتواصو به آیا دوی یو بلتا دا وصیت کړی دی اللہ تعالی سابق امتون دا خبر کړي واستا امتون دا خبر کوي دایته چرته غي لیکلي نصیحت په خدای چې تاسو وګور خپل پیغمبر ته سوای
جادوگر بوای یا بلیونی وای. الله تعالی وینا نه دا هیڅ وصیت نشتا، خو چې کوم قوم باغی وي نو اصلاح کوونکی ته بلیونی وای جادوگر بوای ورته. اتواصوا به بل هم قوم طاغون، بلکہ دا یو قوم نے طاغون سرکشی کون کے. فتول عنهم نمخوال ودینا فما انت بملوم، زکا ما انت بملوم نیت ملامت کریشوی، زکا تخفل جاب سرط رسول دے، تخفل جاب وذکر. اب بیا ورته ریمایندر ورکوا، فإن الذکر ذکر ریمایندر تنفع المؤمنین، نفع ورکوي مؤمنانو ته. نو کنه مسلمان نشي چې زاړه بیا اوري دغه ایمان سره مضبوطي. هغه ایمان د پیغمبر خبره چې صحابه بار بار اوریدا نو ایمان نور مضبوطي دو. یو عالم سره سره بار دي ایمان نور مضبوطيږي. یعنی کنه وی دانه شي چې زاړه بار خبره اوري نو دغه ایمان نور مضبوط شي. اللہ تعالیٰ فرمائی فإن الذکر تنفع المؤمنین. وما خلقت الجن، انا دی پیدا کړی ما الجن پیران والانس انسانان الا لیعبدون، مگر دې لپاره چې زما عبادت وکړي. ما اريد منهم، ما ندی غفتری دینا من رزق، صرف گٹل در رزق. اللہ تعالیٰ فرمائی دے ما دې لپاره نه پیدا کړی دې بسکه صرف رزق بغټای سار نه ماقام پورې ماقام نه سار پورې پیدا کړو. خو ما عبادت ته پاره مقصد دغه دی، مقصد دغه دی. هر چې دا رزق دی دا سبب د ژوند دی، دا څه دی. نو الله تعالی وایي ډېر کم عقل سبب ته مقصد ویل دی، سبب ته څه ویل مقصد ویل. یعنی چې تاسو یو بهترین مثال درکم، مقصد تاسو جاب کول خدا موټر الته درسېدو سبب دی. اوس کې یو سره دې موټر ته مقصد وای اټول موټر کې ګرځي راځي نو دې بل دنیا کې پاتې څه پیسې وګټي بس دینه پتہ لگے دن. اللہ تعالیٰ سے کم قوم سبب تا مقصد ہوئی اگر بدن سے بے سہاری ہوئی لکھتے کہ دنیا کے دو چیزوں میں اس کے کمپیریزن ہوکر موٹر کی منگل دو چرتا جابلا مقصد میں موٹر کے سولیا کہ جاب کا رسیدل دی صحیح شو. اس آغا مقصد تا پرے خدا دا کم سبب دے رسیدو چلے مقصد تا دے تاری مقصد ہوئی نٹول رہا دے تیرہ کرا موٹر دے پروڈونس غلو پل جاب لاڈو لالینا صحیح گیت بدیم خلاصی پہ دا دانسلہ کہ جوالو کوئی صحیح شو. ہاں ما اريد منهم من رزق وما اريد ذنغارم ان يطعموني چدای مالا ڈوڑای راکی. ان اللہ هو الرزاق، تاکہ سر اللہ تعالی غرض ورکون کے دے ذو القوت المتین، دا مضبوط قوت مالک دے. فإن للذین ظلموا، تاکہ سر چار پارا چھ ظلم کرے دے ذنوبا عذابون دے مثل ذنوب اصحاب پشاند عذابون د ملګرو دوی دروان دي نو امتوننا فلا یستاجرون نو دای در تا دین کار ناخلی. فویل للذین کفروا، ہلاکت تے اچار پارا چ کفر کرے میوم ملذی پورز د دویا کی یوعدون چ دوی سره وعده کولشی. نو خلاصہ سورہ زاریات ابتدا کے اللہ قسم کو کہ قیامت کی یقینی خبر ادا. بیا اللہ تعالیٰ وہی دالے ونی دی خپل ژوند په اٹکل تیرہی، ژوند پس تیرہی په اٹکل حقائقو نہ انکار کئی. بیا د نیکانو خلقو صفتنا پر پسے دا بیان چستاسو بدن کے او پا کائناتو کے اللہ رو قدرت نشانہ موجود دی. قصد ابراہیم علیہ السلام چی بڑاوالی کی ورطا بچے ورکو دا دلیل دا قدرت دا اللہ دے. بیا واقعات دا سابق قومونو چی دا غی دا کردارو نہ ہلاک شو نستاسو کی سب ہم دا غی نہ مختلف نہیں. بیا تسلی رسول پاک تا او بیان دا دی چی مقصد دا انسان دا پیدائش عبادت تے ہر چی گٹل دا رزق دی دا سبب دا جوان دی. او آخر کی ترک کافرانو تا دا عذاب